माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल की पदी होम टैब की दवा फाइंड एंड सेलेक्ट की सेलेक्ट की मंग से वैल्यू सेलेक्ट पदी की मंग गुट स्पेशल वैल्यू मामख की पदी क्लिपबोर्ड की दा कट कॉपी पेस्ट प्रीख है से कड़े वो प्रीख है मेरे कना नो सो सो कम दा में इंतखाब क दिलता बराशम कॉपी बाने बा क्लिक कमा जो गुणाम चीता दिलता पेस्ट कम नो पेस्ट बाने क्लिक करनो अम्मा का टेक्स्ट बदलता राउडी ना नॉर्मल आदि खबर था زویم چې دنه کاپی والا د دینه خو سره کوم ته کاپی والا ما والا بٹن باندې کلک کا کاپی از ا پکچر نو واغله ځکه کی وې کم رقم پکچر ته والا په سکرین باندې کې د پرینټ لپاره وې ته چا ته تاسو سره کوم ته کاپی ته اخلي دا زو تصویر په شان دی بته اخلم خو دا تصویر په د پرینټ لپاره برابرې کنا که چا ته په سکرین باندې خې زو ته سویم په سکرین باندې خېم خو پکچر کې بیٹ میپ بیٹ میپ هغه تصویر ته تاسو مونږ چې پرینټ پروګرام کې ګوري کو کنا هغه مونږ سره ای او پکچر نه نارمل جی پی جی چې کم دی نو زه به دا اوکے به کم کاپی دی واغس ترام راشه وته پیسټ کړ زینا دا وګورو چې هر څه ته وړم شي پوه شوې دی نه کاپی واخلې چې سره کم ته کاپی مخه خې ماغه شان دي واخلې کاپی از ا پکچر و ام نا سکرین پرنٹ پاره برابر اوکے و ستره شپ دی منه کلک کا دا وګورو دوه سره سیم راځي خو چې کله پرنٹ پر راځي دا غي رنگ لک شان دي اغه نه کوالټی کمیږي تبه پرنٹ کې لګه آسان سره پرنټ شي نور دوه سره فرق نشته ها نه دي کې ډیټینګ شي ګرافیک پکچر دی لیک ایڈیټینګ نه سکرین څنګه کې سکرین مخ پکچر نه ایڈیټینګ نه کې پکچر شو بس ایڈیټینګ پکې نه کې صحیح شو واپس دا انتخاب کا واپس راځم دا کټ کړځي نه چرته وړي دلته وړم نو پیسټ باندې کلک کړه دځنه بخوا شي دا خما خبره ده زم چې دا رنگ چې کوم دی دا لاندې رنگ دی چې کوم دا رنگ ورکړه دا را واخلنه په دې باندې کلک کړه سلون دی ورکړه کله کله کنه بعض وخت زه رنگ راخلم نو ډایرکټ والم فارمیټ پینټر که شي کوم خپل ډریک واخلي دا سي یاد سي موږ کنه لکه بونس ورکو زه هغه رنگ خپل واغسته نو دا بونس ته پر اسره زم شرطه نو اول بزم بارډر باور کوم به مداکل ورکوم دا خماته ډیر ګران دي خو دا کلی کو کا دی باندې بارډر مپلای شي ویل او ته رنگ هم دی پی نو دی باندې کلک په یو خانه کې کلک کې چهره خانه وا دی باندې کلک کې او ډریک را سي نو بارډر مو واغسته رنگ مو واغسته صحیح شون دا ختم من داس تمہارا بل چکل اس دا کاپی کما او دلتے پیسٹ کو من تک کی من سر ڈیر اپشنز رہ دائیں دا ٹول اپشن من سر پدی پیسٹ سپیشل کی داخل کی براتری خو بارے تا سنان ولا راوڑی دی آل مطلب دا چسنگ نی اوکے کنو ٹول براشی ناش من سر ور پسی چس لاٹ سم کلک میک اف پیسٹ سپیشل تا فارمی ولا تر اعظم التے میسے ولیکو بونس التے میولی کچھ ٹوٹل ہوتی بارے کلک کا فارمیٹ پینٹر دا دوان انتخاب کر لانے ڈریک کر سی او تم چی مسا بھی دا یو پلس کر دے سارا انٹر کا نو دا دی کوئی چی کیوں نہیں سو لان دے ڈریک پدی کے فارمولا لگی دی لیکن نا دا لگی دی نو سو چی کر دا سا انتخاب کما کوپی تی واقع لم او دل تیرا اوڑا ما نو اس رازم چر تا پیسٹ سپیشل تا فارمولاز اوکے دا خود تا کوپی شو ور سره فارمولا مراغلې ده ته ورځيږي فارمولا راغلې کنه راغلې دا فارمولو سره به ټول را کاپی کیږي خو ډیزاین می زين به سره کاپی کیږي دا فارمولا کار داري دا انتخاب کا کنټرول سی کاپی دل ترا شه ورته وی چې پیسټ سپیشل ورته وی چې صرف ویلیو اوکے کا رنگ خاصه نه راځي ناراضي خو دې کا فارمولا څه وا فارمولا پکې لاړ فارمولې پکې اوس ناراضي دې کار داري مو سره واپس به کاپی واغستله پیسټ سپیشل تلاړم ورته مل چې فارمیټ را واړه اوکے اسه بار رنگ ډیزاین ته پکتر راغی نه نه واپس راځم د پیسټ سپیشل تا ورته مل چې کمنټس اوکے کا نو ته خو سمرانه غلو نو مطلب کار چې دی کو کمنټس نشتا چې دی کی کمنټس راغلی ا کمنټس کاپی کا زور دی ما نو ریویو ټیپ ته راړم دا څه کس نو ته ولي کو زه غواړم چې دی خانه کې چې کم کمنټس لګیدل اداره خلم دلته راوړم نو دی کی ودرېګا ورته ویو چې کاپی دلته ودرېګا ورته ویو چې پیسټ سپیشل ورته وی چې کمنټس اوکے نو غته ودرګه ته ا کمنټس راغی تا کنه نو تل نه راغی زه به دا کلیئر آل بک واپس مته ختم کړم ته ودرګه رائټ کلک کر ډیلیټ کمنټس باندې کلک کر دا ختم کړم دا کنټرول سی سے کاپی کا نو تر راشه ورته وی چې پیسټ سپیشل ویلیډیشن ویلیډیشن څه مطلب ډیټا ویلیډیشن پرون تاسو ما سره نه ویل سو ڈیٹا ویلیڈیشن لاٹ سے گڈ اسپیشل تھا داغوری ڈیٹا ویلیڈیشن میں متاس تو چیز دیمانے پرسٹرکشن پا بندی ماولا گولا درے نمونہ چھپکی مالی کل آغا سسٹم بانے
نو زو غړم چې دې کې ډېر مانی ډیټا وریډیشن څه پیلګم په دې خانو باندې لړم ډیټا تا ډیټا وریډیشن ته لړم ورته مې ویل چې لیست ورته په دې کې علی نوم لیکم کاما خان بل نوم زنه لیکم اوکې مې کو نو په دې خانو کې څه کېږي د علی او د خان نوم نه الهو بل نوم نشي لیکلې زه غواړم چې دغه مان چې څومره ډیټا وریډیشن لګیدلې دي دا را واخل په دې خانو باندې مو لګوا نو دینه کاپی واخلا او دل ترا شه ورته ویوا پیسټ سپیشل ډیټا وریډیشن اوکې اوور اوس صحیح شو دا کار سه دې واپس دې نه سکه راشه دې نه کلیر آل باندې کلیک کار سه دې ختم شي واپس راځم کنټرول سی کاپی دل ترا شه ورته ویوا پیسټ سپیشل دې پورې کار شو آل یوزینګ سورس تیمز تیمز باندې کلیک اوکې کا سره دې تیمز تیمز مونږه ورسته په دې پیج لیول کې دا تیمزونه بیا وایو نو مطلب دې تیمز پی اپلای وي سره دې تیمز راوړه نو دې خاطر باندې وګورو سټ ټول ارنګ ډیزاین وسره راوړه مکمل نو به وسره تیمز راوړي بیا ورته نی پیسټ سپیشل تراشا اول ایکسپټ بارډر باندې کلیک اوکے کړه شانتي نو بارډر باندې دې ختم کړی سی یو ګل بارډر دې سګړې خط میں کڑے تھے واپس میں کنٹرول زیڈ کا واپس راسم اور پسیبل سے شیڈ پیس سپیشل کی کالم وید دے مطلب دارے اس کو ریبل شیٹ ماں واقس تھا یہ کالم سائز دم رہ دے گو رہا ہے دم رہ دے صحیح نا دا رکوٹ ہے دا گھٹ دے کرنے زکران چی دا داندہ سلنے چکم دی دا بایت دے پا اندازہ شی نو دی سلنے کافی واقلا آدھا انتخاب کا ورتوی ہوا پیسٹ سپیشل ورتوی ہوا سو کا کالم وید اوکے کنا به پانا برابر شو برابر نشو ریکارڈ وار واپس راځم دا می ټول انتخاب کړل کنټرول سی کاپی می ته واغستره او لاندې راغله مورته می ویل چې پیسټ سپیشل نور پسې شری فارمولا ان نمبر فارمیټ پدې کې فارمولا لګې دي کنه لګې دي دله بس نمبر فارمیټ به ورکم نشي مثال خبر افغانۍ می ورته ورکړه دا افغانۍ زمنګ نمبر فارمیټ دی او فارمولا خو به تیار لګې دي دا نو کاپی واخل دي نا ورته وی وسو کا لاړ شپ پیسټ سپیشل دا نو سو کا فارمولا باندې کلیک اوکے کړه کی فارمولې مور سره راوړل او نمبر فارمیټ مور سره راوړو په کار باندې پوهې شوې چې زلاړ شپ پیسټ سپیشل دا چې کله سپدی باندې کلیک کما دا اے اف ان دا نمبر فارمیټ مو سره راځي او فارمولې چې کم دی کلیک دغه مو سره راشي ویلیو ان نمبر فارمیټ فارمولې ور سره راوړا چکم عدد پہ کلی گل شوی دار اوڑا او دا افغانی یا ڈالر چکم ما فارمیٹ ورک کردا وسرا اوڑا اوکے کہتا او ڈبل کلک کی فارمولا پہ کنشتا او نو ڈیزائن راوے واپس رازما پیسٹ سپیشل تا پدی کس چھرے مونگ سرا آل مارجن کنڈیشنل فارمیٹنگ مطلب دا جدی مجھے کنڈیشنل فارمیٹنگ اپلائی کیا بے بتا اس پتہ لگی گی ایڈ سو سیگنل نا خبر ورک کردا دینے میں سو کردا دا میں کنٹرول کاپی میں تو آغاز ترا پا دی خانو مانے دا کنڈیشنل فارمیٹنگز آپ لائی کوم نو کلک اینڈ دن کلک اوکے ورا سر دا دا کنڈیشنل فارمیٹنگ کی پکچا خانو مانے لگے دا ٹولی زان سرا وڑے سر دا کنڈیشنل فارمیٹنگ کے زان سرا سو اکڑل رائے اوڑل دا شانتی یو خبر یادو داری گوڑا دا اس کار نکی تر سو پرشتاس انتخاب کڑی ام کار نکی نو کاپی تی واخلی بے بدا کار شروع کی صحیح ځان چې کور کې پریکټیس کیو دا استاد کمپیوټر کار کوي زما کمپیوټر کې کار نه کوي یعنی مطلب دا چې کاپی وتی اخلي هغه نه پس په کار کوي نو لاړ بشي پیسټ سپیشل تا پدې کې اپریشن دی دا نور کار خو ټول ختم شو کنه اپریشن کې نن دې ایڈ دې سبټریکټ دې ملټیپلای دې ډیوایډ دې ترانسپوز کې بلینګ او پیسټ لینک ساني خبر دی ګورخه دا بس کوم رائټ می کلیک دا می ډیلیټ کړم رائټ می کلیک ډیلیټ می کړم زبل دولی کم سیب بونس یا تا سکارو کئیو کستا تا ہوئی چی تا سکار بتا کی چی تا بونس یو لیکو او بونس تا ٹولو دا پارا یو شانت ادارہ کے وارکا مثال خبر وی ویلا چی دا پینز سو روپی دی دا بای دی سرم جمشی دی سرم جمشی دی سرم دی سرم دی سرم کس فرمولی لگوم نمہ سا بیزو تیم چی دول سو دخ پلا تنخوا دا جمع کور سر دا یو نو دا خو دیر گران کار دی زمان تا پارا کنا نو زو دستو بیما او کوچر دې لپاره بل خانه ایزاب کوم دا کوم پوره غضب دی نو سمې وکړل دا به انتخاب کې دینه به کاپی واخلي دا ټول به انتخاب پکې لاړ بشي پیسټ سپیشل ته دا پیسټ سپیشل شارټ کټ دی کنټرول الټ وی کنټرول الټ وی ورته چې ایډ
مطلب دا چې دا 50 پنځه سوه راواخله دي هر یو سره ایډ کا جمع کا ور سره اوکې نو هر یو سره په خپله جمع شوي نور هم دا ډیزاین راواخله په دې اپلای کې بس ټیک شي شو دا کار دی مونږ سره اوس ته سیو کړ کنه چې وی ویلا دا د هر یو کس د میاشتې تنخواه مونږ ته معلومه شوه ویله پارټي ته اوس پیسې راواخلې دغه به وکوي پیسې په ټولو سرانو واچوي یا دا کوم کسان چې ادارې کار کوي دوی پیسې واچوي صحیح ده نو وی ویلې زه پارټي ته اداره دفتر نه دي پیسې ورکړي مونږ نه تنخواه کې ګډ کړي بیا که ټولو په ځای د پیسې ورکړي تنخواه کې دې مونږ نسکي ګډ کړي نو درې درې سوه روپۍ د هر یو کس نه باید کټ شي صحیح شو سو روپۍ دې کټ شي درې درې سوه روپۍ دې کټ شي نو دا درې سوه څه که کاپي واخله دي نه او دا ټول انتخاب کا چې کله تنخواه دې ورکوله لاړ شه پیسټ سپیشل ته ورته ووی وه سبټریکټ چې کله څنګه دې اوکې که نو د هر یو کس نه درې درې سوه روپۍ منفي شوي پوه شو یا نه ښه ورپسې بل څه شی دی ضرب دی صحیح ده یو کس وایي دا د هر یو کس د یو میاشت تنخواه ده صحیح ده یو میاشت تنخواه ده دا یو دا مې دې خوا ډرې کړه زه به ولیکم چې زه ولیکم چې تري منت سیلري مطلب دا دی چې دې کې تاسو کلیک وکړئ دا خو د یو میاشت تنخواه ده دا خو معلومه خبره ده صحیح ده که نه او یو کس وایي چې ده معلومه که د درې میاشت تنخواه به دې څومره وشي نو زه دلته درې لیکم او د درېو نه کاپي اخلم او دا انتخابوم راځم پیسټ سپیشل ته ورته څه واخلم ملټیپلای څه مطلب او ډیوایډ نو ملټیپلای کې دا درې چې درې چې داسې ضرب کړي نو هر خپله میاشت درې میاشت تنخواه راوځي که نه راوځي نو ته دا اوکې کا اټومیټک وایي د یو میاشت چې دومره شي نو درېو میاشتو به دومره شي صحیح شو دومره شو دا واپس که ډیلیټ کړ جره ورته ځان شي لیکم مثال خبره درې زره او دغه شانتې نه زره نور له زره شوي یو کس وایي داسې کار وکړه دا خو ماته هم پته ولګېدله که نه دا سره پر ډے سیلری دی کس چې کوم دی د میاشتې درې زره روپۍ دي دي نور له زره دي شپاړس سوه هر یو کس خپله څه معلوم ده دلته تا ته یو کس ووایي چې ته ماله معلومه کړه چې د دې ورځ کې څو روپۍ راځي د ورځې څو روپۍ تنخواه راځي مزدوري ده نو زه به دا دېرش ولیکم او دې دېرش نه به کاپي والم دا ټول به انتخاب به کوم لاړ به شم پیسټ سپیشل ته دا ډیوایډ کړي نو دېرش باندې دا تقسیم شي نو خپله د ورځې ته پیسې راوځي صحیح شو نو بیا ته اشاریه ختم کړئ بس خبره ختمه اشاریه څنګه ختمیږي نمبر کې نه تاسو نمبر یادو هر یو کس خپله ترخه د ورځې راووتله پر ډې سلیډ دا شو سره توری کې بل ورپسې څه شی دي کنټرول الټ ویو وی سکیپ بلینک او ټرانسپوز او ټرانسپوز ته وګورئ تاسو دا به څه کړمه دا مې انتخاب کړه لاړم څه کلیئر مې کړه دا به زه انتخاب به کوم کاپي به ترې واخلم دلته ودرېدم لاړم پیسټ سپیشل ته ټرانسپوز باندې مې کلیک کړ اوکې مې کړه یعنی که چرته یو ډیټا په ورټیکلی شکل کې لیکل شوی وي او تا ترانسپوز کړو هاریزنټلی ته وړي که چېرته هاریزنټلی لیکل شوی وه او تا څه کړه کاپي دې ته واغستله او لاړې تا دا ترانسپوز دې کړه نو هاریزنټل به څه وکړي ورټیکل ته به کنورټ کړي یعنې که چېرته یو ډیټا تاسې پرته پروت حالت کې لیکل شوی وه تا ترانسپوز که ودرېږي به که ولاړه ولاړه شي وه نو بیا به څه کې پرېوځي به ورپسې چې کړي موږ سره سکیپ بلینک دی دا تشو خانو نه تیر شه څه مطلب دا تشو خانو نه څه شه تیر شه زه به ولیکم چې آی ډي دلته مې ولیکم مثال خبره جاب دلته به ولیکم چې سیلری ما ورته دې کې څه وویل آی ډي په خپل ځای راوړه دلته کې نیم راوړه دلته کې پوسټ راوړه یا دې کې جاب راوړه جاب اینڈ ان سیلری دا ځینې څه کاپي کا دلته به زه پوسټ ولیکم سوري پوسټ
دلته بزرا شه متور کم چی نیٹ سیلری صحیح شو زه چې دا څنګه کاپی واخلم کاپی د دې ته پاسه پیسټ کوم کنه څنګه پیسټ کوم نو دا فلان د راکته خوشو خود دې څه وګړه ته ښه نه ځان صحیح وړه دې ته شکر له زه د سویما چې د آی ډی راوړل دلته پرې دا داسګه دا دې کار ملر دا نیم دې خپل ځای پاتې شي د پوسټ پرځای د جاب لیکل شي د نیټ سره دې پرځای د سره ولیکل شي لکه زه اوس لیکل کوم خپل اړ کې ډېر وی نو بیا مشکل جوړی کړو زه به تاسو کما کنټرول سی کاپی کا یی کټ کړی نه چې بیا نه ختم شي کټ کوي استا یی کاپی دی واخلا دا انتخاب کلاش پیسټ سپیشل تا ورته وې چې سکیپ بلینک اوکے نیم خپل ځای پاتې شي نو ټول لاخته شو پوه شو یا نه واپس بدا انتخاب بکم زین بکلیر آل بانی میں کلک کار سمی ختم کرل ما ورطول دا زین سکا کاپی واخلا دل تے پیسٹ کا پوچھ سنگ پیسٹ کم سبا چی میو کرتا او ہو دا تو خود دا دونو تنخوا دا دا غلط تے لما سو کرل دا بیتا نور لسا وقت سنگ انٹر کم آلتا ہوسا ما آشان غلط دا زویم چی نا چی دل تا تغیرات راوڑم بای دل تم دی راشی نو دا انتخاب کاپی تی واخلا دل تا میکلیکو کو لارم پیسٹ سپیشل تا وطمیل چی پیسٹ لینک نور ډیزاین میزن په خپل اور لور کې دینه کاپی واخلې دینه شي کلیک چې موږ کتل دا خو نور لسو آلته وګورئ آلته نور لسو شو نو مطلب دا دوه سره ارتباط کړي کوبل شیټ کې به کبدل ته وي بس ارتباط کې بسره دا تاسو په هوم ټیب کې پیسټ سپیشل کمانډز موجود وبون سره او د مکمل تاسو هوم ټیب نن ختم شو ان شاء الله سبا خالي روز باندې دا په انزرټ ټیب سٹارټ کوو